وعلیکم السلام په خلاف دی څه مسله استاد دا موبایل بیګا باندې شي چارج کوي وای په شوی دا څه مسله ده پکې یاره چارج ته مې چې بیا مې راوستو نه کولاوي نه کولاوېدو لکه مطلب چارج ورته نیسي چارج اوس نه ورځي په کمره کې د چارج ته یې په برنډه کې دا په برنډه کې په برنډه کې د چارج ته یې موسم یخ او ګرم موسم خو ډېر زیات ګرم ماش مو ډېر زیات ماشي ګوره بچیا ما زه هر سړي ته دا وایم چې موبایل چارج تک دی نو په مچردانۍ کې موبایل چارج تک دی ګوره دا بلا ځناوري دا چې وچې چې د دې چارجینګ بیس چې وچې چې نو بیا کار چېرته کوي موبایل چې دی په مچردانۍ کې به دا چارج مچردانۍ خوراک نشته استاد دا خو په دې بیا نور هم ډېره خرچه راځي چې مچردانۍ به اخیستنه غواړي پیسې درڅه شته پیسې خو راسره دغې شته دی څونه دي درسره یو 100 روپۍ خو راسئ په دې باندې خو باندې 550 روپۍ خرچه راځي ته ما ته ټول ډیټیل ووایه ټول ډیټیل دا څه ټایم چارج ته کېښوستو څو ټکه چارج پکې و چې تا چارج ته کېښوسته مه کوه استاد جي ولې دا خو رانه باتروم ته خدای دې بلکې ته خو چې ماشو چې چلی دی او کله چې باتروم ته ولېدلی دی مونږ دې په څه لانجه باندې واړولو صفا خبره وکړه دا چارج ته ته کې باتروم ته ولېدلی باتروم ته 2-3 ورځې مخکې لېدلی استاد جي نه ټیکې کوم سره وړي وځه استاد جي نه ټیکې راله ټیکو مې خو بل نه ټیکو وځه استاد جي لانجه خو مه کوه چې نه ټیکو ما اوبه راوړه یې لکه موسم خو ډېر زیات ګرم ماش مو ډېر زیات دا به ماشي موبایل چې چارج